السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ امید دې خبرې او د ژوند په مزو کې به ټول تا په یو نوی بلاک کې هر کله وایم تاسو د ژوند په مزو کې به غنه دا پتر نشته امید کوم چې تاسو مزو کې او زه په مزو کې نه ما به کی صدا سره کنه نه نو چې دا وینه سار وخت څنګه پاس دې په لاس کې راکو دا وینه او لا شپټی تا یو سور از مخ کې پټی تر اغلی و چې غنم مو کړلو په پای ورځ باندې باران شو نو بس کار ما ټول پاتې شو ځکه چې باران نه بس بیا ټریکټر په پټی کې نه ګرځي خاټای کنه نو نن دا څه خبر و چې ټریکټر والا د سار وختي کالو کو به راځه پټی تا نو بس تر کور راوته مونږ کور را دل ور پوګه کو به کار بمو کې لکه مطلب غنم بمو غري او چې راځي نو می هله به غیا عمر وړي بس مې دا زما قسمت ته زما سر مانی کارونه نه درځو په مزو کې نه منو بل نه مزور خبرې پدی پوره وکړه چې باران شي کنه نو موسم ورسره ډیر زیات خپلې شي د علاقې چې کنه دا اسیم خپلې نه مطلب غرونو طرف ته نو موږ کله ټول خپلې خپلې خو باران شي کنه د علاقې ډیر زیات خپلې ښکاری نن سبا نو بس په دې ټیم کې ټریکټر وال روز خاط شي ټریکټر وال تلې لري ما زیواز یو پټی کې ما بیت دې شرالند ټول چې کنه یو نوښت وتلې ټول ارسه کارونه چې کنه زما په دې سر دي دې سر باندې وختم نشتا کارونه به ډیر دي نو بس بای کی صدا سره کنه چې دا کارونه مارونه ختمو زبور دا می هله غیا ورې بما او بیا به ان شاء الله کور ملاوی کو چرته زایما زمو سره غپ شپ پلګو خبرونه اوس په دې ټیم کې واپس راځم نه پټی نه کار مار لاه را سره ختم شو اوس په برودا سی کار کو کنه چې څنګه تاسو ته بروز ما بلاک کې ویلو کنه چې زما ماما راځي ملي شانه هم پرون نه بروز چې کوم بلاک کنه کې ما تاسو ویلو نو بس اوس هغه راغلی هغه خیرالی لتل غواړي هم مسله دا کنه چې دا وینه زما بایک نشته ده دا بایک لري کنه بل چاره زمانه دي نو بس زما بایک ته انتظار دی چې کله واپس راشي بس چا بولې لري کنه پته راته نشته چا بوستل هو سار پاسې نن بایک مینو نو چې کله هغه راشي نو ان شاء الله زو بیا غل خیر علی له تاسو نه ځان سره بوزو سټوډیو ته پکم چا کار لګو نو ګورو کنه چې سکو تاسو ته بار سخای ته مون سره وسه خا به نو داسې کیسه وشوه کنه چې دا اوس موټر سایکل لاغې او مازیګر فدا وینې نور په ډوبې دوه دی نور کله چې نور په ډوبې دوه نو زه کور ته راځم نن نور په ډوبې دوه دی نو کور وځم برو داسې کیسه را کنه چې مطلب دی نیوی کور کې راته کارونه مورونه زیات دي نو زوم چې بیا سار مطلب سار زما کنه بیا ډیر کارونه مې خرابې کی دل تر ډیر کارونه پاتې کی اوس مازیګر نور په کیسه کار نه کیږي نو هم دا خیر علی بورته وو مخفل ما ماته او بس د نیو ویډیو ته پوسټ پوګو چې کله به راځي راغلی ریډیو چې نه ریډیو چې نو راځي تاسو ځان سره بوزو سټوډیو ته بچا کار لګو نو سر وسه اوس په دې ټیم کې راورسېدم سټوډیو ته نو ما هم بانګونه وای بای داسې کې سوچ مګ نه دینه مخ کې څنګه لا سټوډیو نوم راغلی نو بیلاړ ما ماته مې خیر علی وی اوس را لمه سټوډیو ته سټوډیو ته څنګه نه هم نو ما دوی څه بوزې څنګه السلام علیکم وعلیکم السلام ابا څنګه چللې هر دې سخري هو دا چاکلیټ ته او خو خرچه کای راګه نه السلام علیکم وعلیکم السلام جی څه بوزې څنګه ټیک ټاک وخت خطر کی تیار ترالې ویڈیو سے پوزیشن دے ویڈیو میں کڑے دیں پر اپلوڈ شے دان انشاءاللہ جب اپلوڈ کو بہ سار سبا مسنا کمپلیٹ تے ایڈیٹنگ ہو آو ہاں اوزے اوزے تاس کلا ہو ما پہلے وہ پوندو کے دے تو ای دسیا اورے دادی سدی لو تو پدے ہو دے مانی می می ها بھائی نو بس دا ویڈیو سلیکٹ کلپس تاسو ولیدو انشاءاللہ چې دا بلاگ تاسو ګورئ کې دي چې دا ویڈیو تاسو کتلی ځکه دا بلاگ بلګ لیټ اپلوډ کیږي او ویڈیو چې رګنده با د وخت اپلوډ کیږي 11 بجو خو شب اپلوډ شي په دې ټیم کې بار وینه دا مکمل تیار ده دا وینه او زلا په سټوډیو کې ناسما سبب کارونه کول غواړي نو الکانو آی ایم سشه ګډ بای تو لالا بیو بھائی تو ارے غنی نے اه والا کانو والا والے کا کیا حال ہے تو جی کے منگا پک لے گیم کو مدے ما جو ٹیم را مان لگ لیٹ شو نو بس گڈ بھائی ہاں اللہ پامان ملتے صبح یہ میرا چادر لگا لگا زلال مالکا ہا بھائی نو بلش پے سنگ کور تر اور سیدھا مگنا
اوس پتا سو بیا وای چې مطلب دې بلاک کې بیا شپه شپه بیا ورس شو باید اس خبر دا کنه چې بیگانه بل شپه زتلو مو استودیو ته دا بلاک چې دې کنه اورز لیټ شو څنګه چې کور ضرورت سین بس ما واستنو د بلاک میا بل شارټ وانه واستو بل شارټ اوس ګاروم نه شوما زکه ډیر زیات لیټ ورس سین بل لاګنه چې ساړه مين انتهای شو او تاسو ته پته دې موسم شروع شو کنه شپې ډیر زیات ساړی نو ډیر زیات ساړه میشي او بیا موږ بلاک بل شارټ باندې ټیم نه وخت او خپل بلاک ما ختم کړی خو دا لاس چاټون را ده پاتې نو مورګ تاسو نه اجازه واخلم تاسو نه اجازه پانه خلم غن بیا تاسو مخه پای زم خا پایم نو تاسو را لې اجازه راکې کنه نه غبه خی نو در روان بلاک پوری خپل رول اجازه ورکې د خپل ځان خیال ساتي خپل چا پرجل خیال ساتي لو الله پامان.